چې زما په حافظه کې مشهور شو، څومره زر په زمانه کې مشهور شو. یو هفته یې زموږ ناسته پاسته سوه، هر جمعات هر حجره کې مشهور شو. یقینو که دا زړه مې پسې ورانو خو اوس نه دی، بې حده یو سړی را باندې ګرانو خو اوس نه دی. دې چم کې یو رواج و د شملو او د څادرو، دې چم کې د مودو نه را روانو خو اوس نه دی. زه پیر منمه او د بر کلي ملا نه منم، زه مسلمان یم خو حکم د الله نه منم. زه چین منم، برطانیه او امریکا منم، خو زه قانون د محمد رسول الله نه منم. راپاسېدل د سر سوداګران ترې راته جوړ شو، څو کاڼي مې تراشلي وو خدایان ترې راته جوړ شو. سلامونه، احترام او مینه. دغه شعرونه د دې ناستو ملګرو په نوم باندې کوم چې را سره تاسو په سکرین ګورئ، مشتاق د شعرونو غوښتنه وکړه. لومبی دغه وایم، خپل عادتونه سم که، خپل دین او ایمان سم که، پروازه ټوله دنیا سمه ده خو ځان سم که. غریبي ورکه شه بس دې کې زندګي تېره شوه، چې خان رخصت کا او حاجي صاحب ته بوټان سم که. همغه وشو نیمه لاره کې پرېښودمه، همداسې ښه یم ماته چا وی چې ډمان سم که. همغه وشو نیمه لاره کې پرېښودمه، همداسې ښه یم ماته چا وی چې ډمان سم که. اسلام آباد دی په خپل سر او پلو لاس ووهه، اوس په د ګاډي نه کوزېږو نو لږ ځان سم که. مونږ یې نه کینو په سر انډیوالان دي، لیونی او دغه غر انډیوالان دي. څه د خوند څه د کمال انډیوالي ده، د خان لور او خپل نوکر انډیوالان دي. څه د خوند څه د کمال انډیوالي ده، د خان لور او خپل نوکر انډیوالان دي. یو سړی ورته راښکلی ټوپک ناست دی، یو مرغۍ او دا نختر انډیوالان دي. ششپر کړی یم زړه او ستا غمونو، ظالم بچي کاپر انډیوالان دي. ششپر کړی یم زړه او ستا غمونو، د ظالم بچي کاپر انډیوالان دي. د یارانو مطابق شعر دی، خوب کې وینم بازوګان مې د کټ مات وي، خوب کې مړ یم او خبر انډیوالان دي. سپېلني د داترې راته راغونډ کړي، را روان د پېښور انډیوالان دي. انسانان د یو بل وینې څکي په ښار کې، په ځنګل کې ځناور انډیوالان دي. دا په څرنګه تیاره کې دې ساتلم، مسلمانه ستا خو زر انډیوالان دي. دا په څرنګه تیاره کې دې ساتلم، مسلمانه ستا خو زر انډیوالان دي. خپل چې نه وي پردي کله پکارېږي، د مارغه خو خپل وزر انډیوالان دي. په اوبو کې شرازي د ګلو پاڼې، جوړ یو شوي په ګودر انډیوالان دي. ستا د تلو نه پسې ټول خلک پرېښودي، اوس پرواز او خپل څادر انډیوالان دي. د مینې چل ورځي، هنر د زندګۍ ورځي، دلته کمرې ته یو سړي پسې مرغۍ ورځي. د دې پیرانو په موټرو باندې مه تېروځئ، د مریدانو یې په خپلو کې پختی ورځي. د دې پیرانو په موټرو باندې مه تېروځئ، د مریدانو یې په خپلو کې پختی ورځي. پروازه خدای چې ساتي اور او اوبه څه کوي، بیا دې په ټال کې ورځي بیا دې په کښتۍ ورځي. راپاسېدل د سر سوداګران ترې راته جوړ شو، څو کاڼي مې تراشلي وو خدایان ترې راته جوړ شو. راپاسېدل د سر سوداګران ترې راته جوړ شو، څو کاڼي مې تراشلي وو خدایان ترې راته جوړ شو. زما د ډایرۍ نه یې خبرې زده کولې، بچي مې چې لږ پوه شو پلاران ترې راته جوړ شو. زما د ډایرۍ نه یې خبرې زده کولې، بچي مې چې لږ پوه شو پلاران ترې راته جوړ شو. ګلونه چې بې ځایه وو تمام ازګي ازګي وو، چې څو ورځې مې وساتل ګلان ترې راته جوړ شو. هغه چې دلته د بدنامو خلکو ځان ساتي، دغه سړی هیرامنډۍ کې دلالان ساتي. یو ملاقات نه پس مې ټول وجود دردونه کوي، دا خلک ولې په لستوڼو کې ماران ساتي. ځکه ټوپک ساتم نو وخت دی ته جوړ کړی یم، دلته منځونه خلک نه کوي خو ځان ساتي. دا چې د نورو عزتونو سره لوبې کوي، هغه سړی په خپله ځان له نوکران ساتي.
پروازه زه هغه ځوانانو له کتاب لیکمه چې څوک په سپیو کې مصروف دی او څوک چرګان ساتي. ډېره مننه. پروازه زه هغه ځوانانو له کتاب لیکمه چې څوک په سپیو کې مصروف دی څوک چرګان ساتي. زه پیر منمه او د بر کلي ملا نه منم. زه مسلمان یم خو حکم د الله نه منم. زه د خدای کوره تا منم خو تا کې سوال نه کوم. زه منافق د زمانې منم خو تا نه منم. کور یې ساتم خو باور په قرآن نه کوم. د هر طبیب دوا منم خو دعا نه منم. زه چین منم برطانیه او امریکا منم خو زه قانون د محمد رسول الله نه منم. سرکار منم د سرکار واړه احکام منم خو دا کوڅې ته چې راغلي دي نو دا نه منم. سرکار منم د سرکار واړه احکام منم خو دا کوڅې ته چې راغلي دي نو دا نه منم. زه باچا خان منم خو کار د باچا خان نه کوم او زه پښتون یم خو دستور د پښتونخوا نه منم. زه باچا خان منم خو کار د باچا خان نه کوم او زه پښتون یم خو دستور د پښتونخوا نه منم. زه سور دوزخ منم هر ځای ذکر هم کوم او طریقه زه د آدم او د هوا نه منم. بس خو کافر شو پرواز نور پکې لا څه پاتې دي. دا وایې نه ویل چې دا منم او دا نه منم. مننه. بس خو کافر شو پرواز نور پکې لا څه پاتې دي. دا وایې نه ویل چې دا منم او دا نه منم. ملا جومات ساتلو خان خپله حجره ساتله. یو څو ډمانو به یوه یتیمخانه ساتله. تاسو پیغور کوئ خو ځان په کیسه نه پوهوئ. مونږ که باجې وهلې مونږ به مدرسه ساتله. پلار یې رباب وهله مور یې سبقونه ښودل خو زلمي زوی به یې په بډه تماچه ساتله. پروا زما به پې مرغانو ته غنم اچول دغه ثواب له به مې خونه کې طبله ساتله. چا زړه کې کاڼي چا لستوڼو کې ماران ساتل. هسې کمال خدای په داسې وخت کې ځان ساتل. ما به وطن له د سیالۍ رنګ رنګ خوبونه لیدل. د کام بچو به مې تنظري او چرګان ساتل. وطن ټول عمر ما ساتلی دی او تا خوړلی. مونږ به مورچې ساتلې او تا به نوکران ساتل. د سر سیالۍ به تې اوږدې اوږدې څادرې غوښتې او د کام پیغلو به اوږده اوږده نوکان ساتل. تا دې ډرامه کې د انسان په سر حیوان ساتلی. دلته حیوان وژل پکار و او انسان ساتل. پروا زما به د ګناه په کار ثواب ګټلو په یو باجه به مې څلور یتیمانان ساتل. ډېره مننه. دغه شعرونه ثاقب خان تا ته او اسحاق چې دا ویډیو ګوري په تاسو په نوم باندې یقین وکړه دا زړه مې پسې وران خو اوس نه دی. بې حده یو سړی را باندې ګران خو اوس نه دی. دې چم کې یو رواج و د شملو او د څادرو. دې چم کې د مودو نه را روان خو اوس نه دی. منمه چې یو وخت چا پسې به مړ کېدمه. منمه چې یو وخت کې مې جانانو اوس نه دی. منمه چې یو وخت چا پسې به مړ کېدمه. منمه چې یو وخت کې مې جانانو اوس نه دی. نه نه اوس ډېرې ستونزې منځ کې تېرې دي یارانو. زما د زړګي کور به پې ودانو اوس نه دی. په ما کې هم یو جوش و یو جذبه وه یو جنون و. یو وخت چې پروازم بلا ورانو اوس نه دی. چې زما په حافظه کې مشهور شو څومره زر په زمانه کې مشهور شو. یو هفته یې زموږ ناسته پاسته سوه هر جومات هره حجره کې مشهور شو. چې زموږ د ګرځېدو انداز یې زده کړ د دې چم کوڅه کوڅه کې مشهور شو. داسې بې قدمه تلل مو ورته زده کړل په خپل کور کې په کوټه کې مشهور شو. داسې بې قدمه تلل مو ورته زده کړل په خپل کور کې په کوټه کې مشهور شو. ته په ناوې مشهوره شوې واده شوې او پرواز په میخانه کې مشهور شو. ته په ناوې مشهوره شوې واده شوې او پرواز په میخانه کې مشهور شو. ډېره مننه. دا چې مولا د سبایي اذان کې چغې وهي دغسې ژوند د موسیقۍ سامان کې چغې وهي. د ځینې خلکو خاموشۍ ته سادګي مه وایئ. دا چې خاموشه وي نو دوی په ځان کې چغې وهي. زما سحره لولي که ما د سره پیژني نه. دا سړی ما پسې په هر میدان کې چغې وهي. د بند کمرې د تنهایۍ عذاب ته څه پیژنې. تکړه تکړه خلک په دې زندان کې چغې وهي. پرواز په ټوله ورځ کې دوه خبرې هم نه کوي او کتابونه یې په هر دکان کې چغې وهي. ډېره مننه.